د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو او معزز ولیدونکو سلامونه نیک هیلې او نیک پرزوینه مې منو دوستان فرحات صافی او زلبیا ستاسو په درن چوپړ کې مو تاسو ته دلیونه دی ژوندون میلمه د خبرونو د کوربتو ویار لرم قدرمنو مینوالو د خبرونو تاسو د ژوندون میلمه د خبرونو پاکله بشپړ معلومات لري چې په خبرونو کې تل مونږ د هیواد په کچه باندې د هیواد سیاسي فرهنګي علمی ادبي سیرو سره مونږ د ژوندون میلمه خبرونه چمتو کوو او تاسو ته نشر ته سپارو معمولا مونږ په دې هڅه کې یو چې د هیواد په کچه باندې د ځینې مخورو خدمتګارو سیرو سره مونږ ناستې ولرو او دغه خپرونه ورسره چمتو کړو مونږ په خپرونه کې د سیرو د ژوند په هکله د سیرو د فعالیتونو په هکله د سیرو د لاسته راوړنو په هکله د سیرو د راتلونکو موخو په هکله او په ټوله کې هغه کړنې او هغه فعالیتونه چې د هیواد او د افغانانو د هوساینې په موخه ترسره کوي او هم د دې هیواد د پرمختګ په موخه ترسره کوي مونږ ورباندې بحث کوو مونږ د دې اونۍ په خبرونه کې یو ځل بیا د یوې بلې سیرې سره چې د دې سیرې د فعالیتونو او کړنو څخه تاسو بشپړ آشنایي لرئ چې د خبرونې په اوږدو کې به پر ژوند او فعالیتونو به نور هم تاسو ته معلومات وړاندې کیږي نن ورځ ورسره خبرونه لرو او نن به له دوی سره یو خو زه غواړم چې د خبرونې په پیل کې یو شمیر د یادې سیرې انځورونه او یا هم ویډیو کلیپونه تاسو ته نشر ته وسپارم تر څو تاسو ته هم جوت او برسیره شي چې دغه څیره څوک ده چې له موږ سره ګډون لري په نننۍ خپرونه کې او یا هم د دې اونۍ د ژوندون میلمه په خپرونه کې اوس هم زو د یو شمیر انځورونو او یا هم ویډیو کلیپونو پر لور په هیله یم چې تاسو هم راسره د خپرونې تر وروستیو پورې بشپړ ملتیا ولرئ دوستانو به هم تاسو ته راغلاست او لنډه کتنه وه د حاجي صاحب درې صاحب پر انځورونو باندې هم دغه دوی ځینې ویډیو کلیپونه تاسو ته نشر ته وسپارل شو د یادونې وړ بولم چې د دې اونۍ د ژوندون میلمه خپرونه ځانګړې شوې ده ښاغلي حاجي صاحب شالیزي ته شالیزي دیدار ته د کونړ ولایت پخوانی والي او همدارز افغانستان د ولسونو د اړیکې او صلاح مشورو د جرګې رئیس په څنګ کې د کابل د ولسونو د لوی شورا رئیس جناب رئیس صاحب تاسو ته د ژوندون میلمه په خبرونه کې خراغلاست او کور مودان چې زموږ بلنه مو منله بسم الله الرحمن الرحیم اول د ژوندون د تلویزیون مننه کوم او بیا تاسو نه مننه کوم صافي صاحب چې دلته زحمت ویست راغلی زموږ کور ته او د شخصیتونو په باره کې چې تاسې زحمت باسئ تکلیف باسئ ډېره مننه او شکر درنه کوم ډېره مننه کوم تاسو هم جناب رئیس صاحب راځو د خبرونې په پیل کې ستاسو د پېژندګلوي په هکله درنو هېوادوالو ته معلومات وړاندې کوو چېرته زېږېدلی یاستئ په کوم کال کې په کوم ولایت کې د ولسوالۍ کور کلي په هکله درنه وکړئ بلی زه حاجي شالزی دیدار د حاجي محمد رزي زوی یم د کابل ولایت او د خاک جبار د ولسوالۍ
د خرد کابل د کلی اوسیدونکی چې زما پیدایش په خرد کابل کې شوی ده نو اوس فعلا په کارت پروان کې اوسیږم. ډېر ښه. د زده کړو په هکله که چېرې یادونه وکړې څومره زده کړې لرې په کومه برخه کې؟ زما زده کړې چې ابتدایه مکتب مې په محبوبه سلطانه نامه باندې یو مکتب و چې اولین ځل په میکران کې جوړ شوی و په 1950 کې ابتدایه مکتب په محبوبه سلطانه مکتب کې وم شپږم سم پورې او بیا اووم سمت نه زه عربي ښوونځی ته لاړم عسکري مکتب ته دولسم پورې ما عربي ښوونځی ویلي بیا عربي پوهنتون مسلک مې زریدار و او بعد بیا اته پنځوسم کال کې بیا نظر په هماغه وخت کې شرایط چې ومنه شوه کړی چې دلته مصدر د خدمت ولاړو جهاد ته په حیث د قمندان عمومي د جنوب شرق زه تعین شوم او بیا تر اخره د 1901 پورې مونږ په جهاد کې جهاد کې وو. ډېر ښه. انشاءالله نور معلومات هم وړاندې کوو درنو هیوادوالو ته ستاسو د تیرو فعالیتونو تیرو دندو په هکله. په تصویر کې دوستانو تاسو ګورئ چې د رئیس صاحب والد صاحب انځور هم لګېدلی حاجي صاحب محمد وزیر خان. د کورنۍ په هکله یادونه وکړئ د خپل والد صاحب په هکله د ورونو په هکله ستاسو د کورنۍ د نورو غړو په هکله چې د څومره فعالیتونه کړي که په دې هکله هم یادونه وکړئ مونږ ته. ګرانو وطنوالو چون واقعا دا ژوند هم ډېرې سختۍ و اسانۍ درلودې نو دې له خاطره چې تاسو ته زه خپله بیوګرافي ووایم نو زما ژوند واقعا چې داسې سختیو کوم پیش د هغه سره تیر شوی دی چې کیسې خو ډېرې دي خو لنډه به زه دا ووایم چې مونږ خپله چې کوم وخت زه عربي ښوونځی کوم شپږ کاله هغه هم تاسو ته معلوم ده چې په هغه وخت کې یګانه سختي او د محصل دپاره او تعلیم دپاره چې وه هغه عربي ښوونځی و چې شپه ورځ هلته تعلیم و درس و سختي وه او هغه نظام د وخت واقعا هلته قانون بندي وه او عسکري وه چې هغه تطبیقېدله او هر افسر خپله دنده په صحیح توګه سره اجرا کوله او مونږ هم د قانون پابند وو او واقعا چې خپله دنده هم په ښه صورت سره اجرا کړې ده. زما پلار یو تجار وو تره مې حاجي یعقوب نومېده هم تجار وو بل تره مې حاجي جرنیل نومېده هم تجار وو. مونږ په خپلې کورنۍ کې په حکومت کې څوک نه درلود. اولین ځل وو چې ما پلار وو ترو د یو تصمیم ونیوه چې ما عسکري مکتب چې هلته هغه وخت کې واقعا یو ښه نوم درلوده او دوی غوښتل چې مونږ په عسکري مکتب کې واچي نو بیا هماغه تصمیم شو چې زه شپږم سم ده اووم سم ته تر دولسمه بیا مکتب عسکري ته لاړم عربي ښوونځی ته. نو دا اول ځل و چې مونږ په کورنۍ کې یو حکومت کې یو کس شاملېږي. مخکې دندې د مونږ د ترونو د ورونو دا تجارت و چې هر کال مونږ تر 2500 کسانو پورې مونږ هغو ته د سالانه په د انګورو په تجارت کې د وچې میوو تجارت کې زمې د مالټو په تجارت کې دا زمونږ دندې وې چې پاکستان و هندوستان و ایران سره زمونږ تجارت و نو هماغه و چې اکثره خلکو ته خیر رسېدلی ده او زمونږ پلار هم خیرخوا سړی و یو وخت د کلي ملک و مشر و زرګ و بیا ترم حاجي یعقوب بس ترانسپورت درلوده هغه هم ډېر خلکو ته خیر رسولی. اولین ځل و چې په الحضرت ظاهر شاه په وخت کې 302 افغانستان ته یې ما تر راوست چې د مزار کندوز پل خبري شبرغان کندوز د ولایتو ته اولین کس و د ما تره و چې هغه ترانسپورت جوړ کړ او 302 موټر هلته دوی ولېږل او خلک ډېر ورسره اسوده شو او خلکو سړی ورسره ډېره جګه شوه خلک ډېر تجارتي شکل پیدا کړ چې ډېر په اسوده شکل سره دوی به خپلو ولایتو کورو ته تلو او کابل ته به راتله
نو یو ډیر یو شوق علاقه پیدا شو د ترانسپورت او الته رقابت پیدا شو خلک په شوق علاقه سره مزار ته تل مستو بتل ډیر خصولتونه او خلک ډیر عزت او خلک ډیر په خوشاله او د سیسدو ډیر آرام دی موټرو خلک ډیر خوشاله سو نو کوم ته تقریبا زیات خلک زمونږ ته خیر رسیدې سو د ورانو کلنرانو مالکانو منشانو بیا د حج مراسمو کې به کوم وخت کاروانونه د موټر په واسطه حجان تلو حج پرېزېته نو هغه وخت کې مونږ اکثره تقریبا تر زر یو نیم زر کسانو پورې دوی مفت حجان شو څوک په نامه د نګران څوک په نامه د کلنر دا ټول خلک دوستان به حج ته رایګان لاړو هغوی به هم خوشحاله وو منتفې خلک به هم خوشحاله وو ټولو ته له اول نه تر اوسه پورې یو خیر رسېدلی دی خیرخوا خلک یو خیر غوښتی دی ډېر عزت منده کوم جناب رئیس صاحب دوستانه د رئیس صاحب د کورنۍ په هکله د دوی د نورو مشرانو په هکله هم تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې شو د ژوند ستره موخه دې څه وه ستر هدف دې څه وه ایا خپلو موخو ته رسېدلی یاستئ تر دې دمه بلې کوم وخت چې ما دیارلس سوه پنځوسم کوم کودتا چې وشوله او ملک ته دا حزب خلق کامیاب شو راغله واقعا چې هغه وخت کې د هغه وخت زمامدارانو کوم رویش و کوم خلکو سره چې ونیو هغه او کوم تشدد چې و دا به مونږ ډېر بد اثر وکړ زمونږ خلق و ملت و زمان پوهان و استازان و علما تجاران واقعا چه دیر یا زیاد به خلق و بانی تشدد و تکلیف و زحمت و داغا یا اثر پا منگو شو چه زی آقا وقتی پا حربی پنتون که اومد نو آقا وقتی دا دی حزب خلق کم مسئولین چه و سپا غطه چوکی سپا چیتا بانی طول دستی یو شکل و چې دوی ډېر مغرور او دوی له خپل غرور نه کار واخیست او دوی هغه حرکتونه شروع کړل چې هغه افغانیت سره هم په ټکر کې وو او زموږ ولسو سره هم په ټکر کې وو او ډېر بې تجربه خلک وو نو هماغه و چې زموږ اکثره خلک دوی څه بندیان کړو څه ونیول شو څه فرار شو څه شهیدان شو دا یو غټه یو واقعا ضایع وه چې مونږ ملک افغانستان هغه مشرانو مونږ له لاسه ورکړو او هغه مشرانو وجه وه چې میدان خالي شو د خبرې خلک پاتې نه شو د تصمیم ګیري خلک پاتې نه شو هغه داسې خلک وو چې هغو خلکو خبره منله هغه د تصمیم ګیري خلک وو د خبرې خلک وو نو که هغه ژوندي وای مونږ به دومره کړاوونه نه تېرول ولې چې هغه محبوب خلک وو ښه خلک وو نو هماغه و چې هغه ټول یا بندیان شو یا شهیدان شو یا فرار شو نو ما دې وخت کې حس کړی چې واقعا مونږ بیا وغواړو چې افغانستان بیا هم په پخوا سیر سره بېرته بیا مونږ مشران ولرو مونږ خپل نظم ولرو حکومت ولرو دا جنګونه نه خلاص شو خونریزي نه خلاص شو له دې ګډوډي نه خلاص شو دا د بیروني خارجانو لاسوهنې نه خلاص شو مونږ سره غټ هدف دا و چې مونږ بیرته خپل افغانستان ټول اتباع متحد کړو متحد کړو او بیرته هماغسې پخوانۍ غوندې یو افغانستان یو بیرغ لاندې ژوند وکړو او ټول له کورونه اوسو دا قومي مسایل سمتي مسایل او لسانی مسایل دا څنګه چې مخکې نه وو د دې مخنیوی اوسو او بعد له دې مونږ ټول له کورونه ژوند وکړو ټول افغانان یو ټول ورونه یو او څنګه چې مخکې تاسو ته معلومه ده چې د هر ولایت د هر قوم خلک په یو کوڅه کې ژوند کاوه اوسېدل لکه ورونه شان لکه یو کلی خپل کلی په شان نو همداسې مونږ بیا غوښتل چې همداسې یو زمینه برابره شي یعنې څه مو چې غوښتل دغه موخې ته ورسېدې تاسو نو هغه څه مو چې غوښتل یو غټه کامیابي خو دا شوه چې کوم شورویان چې دلته راغله او دوی زموږ په خاورې باندې یرغل وکړ او دوی خپله پوچه فلسفه چې کور ډوډۍ کالي و شعار ورکړی و نو هغه یو شعار و چې تس په نامه شعار و عمل کې هغه شی و چې تاسو ته ما ویلي چې دوی تشدد کوو او زمونږ هغه افغانان چې دوی سره متحد و هغو ته یو ذهنیت ورکړ چې تاسو
نه ماتیدونکی او تاسو به دایم هم دای انقلاب سربرای هستی او انقلابونی هستی او هغه احساساتی کړو بل اخره هغه هم دا فکر ونکه چې مونږ ایندلرو مونږ دا وطن دا دا افغانستان دا چون دغه یو شوم هدف دا و چې دوی غوښتل چې خپل عارف په دنیا کې چا بر قدرت او هغه خپل هدف ته ځان ورسي دوی د افغانستان له لارې دوی ځان کراچۍ اوبو ته ورسي ګرم اوبو ته ورسي اصلي هدف د هغو دا و خو مونږ خلکو ته دا شوار ورکړ چې کور کالی ډوډۍ نو هغه نه کور شو نه ډوډۍ شو نه کالی شو تاسې ولیدل چې افغانان یې بیرته سره اتفاقه کړو جنګو سره مخ شو او بالاخره یو غټ هدف مونږ دا لاسته راوړ چې څنګه چې انګریزانو یې مونږ پلرو شکست ورکړی و مونږ وکولی شو چې شورویانو ته شکست ورکړو او دوی هغه تاسې ولیدل چې شکست یې ومانه تسلیم یې کړه او د مجاهدینو یو غټ افتخار خپل افغانستان ته کمایي کړه چې دا افتخار د ټول افغانانو او دنیا تسلیم کړه چې واقعا مجاهدین د خپل وطن د ازادۍ دپاره ډېره غټه قرباني ورکړه او دا افتخار زموږ د ټول افغانانو بالکل د خن ډېر زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب نورې خبرې ترې به هم ولرو د خبرونې په اوږدو کې خو د دې څخه وړاندې شي نور بحث ولرو یو شمېر نظریات مونږ ستاسو په هکله ستاسو د شخصیت په هکله ستاسو د فعالیتونو په هکله ترلاسه کړي که چیرې ستاسو خوښه وي چې دغه نظریات چې ځینې ستاسو د پخواني ملګري هم پکې شتون لري د دوی نظریات په ګډه سره وګورو چې دوی ستاسو په هکله څه نظر لري ډېر ښه دوستانو زموږ سره پاتې شئ زموږ خبرونه دوام لري اوس هم زو د یو شمېر نظریاتو پر لور الهاش شالیزه دیدار یک شخص کراسمیتیک برش بگویم که در سطح سیاسی کشور هست و یک شخصیت داره همشمول همدیگر پذیر و توانسته در شهر کابل در ولایت کابل چون زیست داره همه مردم کنار خود بگیره نه پشتون میگه نه ازبک میگه نه آزاره میگه نه تاجک میگه بالاخره به چیزی که باورمند است شعاری که داره به افغان بودن هر شخصی که تابع افغان هست او بر از او فرصت فراهم میکنه و حتی زمینه رشد جوانا را در کابل همچنان فراهم ساخته ویژه خوب دیگه که داره بسیار آدم با حوصله هست اگر با یک جوان کار میکنه تا بسیار برش حوصله میکنه تا ایست که جوان میرسه تجربه خود بگیره اگر با موی سفید کار میکنه اگر با سن میانه کار میکنه بالاخره آنمو هر کسی که هست امراش بگونی کار میکنه تا ایست که او آدم برسه رشد بکنه و آدم خیراندیش هست آدم هست که به انسان بودن باور داره به ملی بودن باور داره و یگانه آرزوش تا اینمی حد که مبارزات سیاسی داشته یگانه آرزوش آمدن صلح بایست در افغانستان هست به هیچ زبان باور نداره و باورش فقط افغانستان شمول هست رحمت علیکم تشکر میکنم از جناب صافی صاحب جوان وطن که دنبال شخصیت های ملی کشور میگردن در مورد شخصیت ها برنامه میسازن و برنامه جور میکنن معلومات پیدا میکنن در مورد جناب آجوالی صاحب شالیزه دیدار ما در دوران جهاد و در دوران کشمکش های سیاسی افغانستان نامشان را شنیده بودیم در حدود 5 سال میشه ما اینا از نزدیک شناخت پیدا کردیم آجوالی صاحب یک شخصی مجاهد یک شخصی متدین یک شخصی مبارز یک شخصی ملی یک آدمی که واقعا بدون تعصب در خدمت وطن در خدمت تمام اقوام افغانستان و خصوصا در اواخر که ما با اینا شناخت پیدا کردم و اینا شب و روز تلاش میکنن کار میکنن به ارتباط افغانستان که در افغانستان صلح بیاد در افغانستان امنیت بیاد در افغانستان وحدت بیاد و در افغانستان برادری بیاد ما در مورد آجوالی صاحب معلومات خوب حاصل کردیم که آجوالی صاحب یک آدمی با قلبن آدمی بسیار پاک با دیانت آدمی و خیلی پرتلاش آدمی زحمتکش این بود معلومات مختصری ما در مورد جناب آجوالی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم اول از تکلیف کشی شما اظهار امتنان میکنیم و میاییم شما
شخصیت‌های ملی افغانستان برایش معلومات حاصل می‌کنیم. ما معلوماتی که درباره حاجی شارزه دیدار که داریم، اینها یک خاندان بسیار سابق خیرخواه در افغانستان بودن. پدری از اینها را حاجی محمد وزیر میگفت، کاکای از اینها را حاجی محمد یعقوب میگفت، یک کاکایش حاجی عبدالقادر میگفت. اینها یک او وقت یک خانه بودن. در همون وقت یک مردم های سرمایه دار بود، غریب نواز بود، خیراندیش بود، خیرخواه بود. در همون زمان تاجیکستان اینا رفته بود، یک مسجد اونجا بنا کرده بود به خاطر خیراندیشی. علاوه از در وقت جهاد که آمد، جناب والی صاحب به جهاد شروع کردن، ما رئیسه حاجی صاحب گفته میتانیم حاجی شارزه دیدار یک کدر محل است، یک کدر تحصیل یافته محل است، جهاد هم کرده و خودش هم خیراندیش است، برای مردم کابل یا منطقهشان خدمت هم کرده. در رئیسه بند غازی میگه بسیار نیهالارشان بسیار زحمت ها اونجا کردن و هر بخش یادم تلاش داره. در این حال یک سلخا هم است در جبه مشترک سل و وحدت ملی، یک شخص دویم سیم نپر است اونجا کار میکنه. در هر جایی که سل باشه اینا رسیدگی است، چی جانی و چی مالی. دیگه ما دیگه همقدر معلومات در ایسای آیی سیب دادیم. معلومات در ایسای آیی سیب شارزه دیدار از زمان جهاد طیبه امروز ما معلومات کافی داریم، اگر کلی از را بگیمی بسیار دراز میشه. به هم خرقلاست در نومی نوال و دی ژوندون ملمه دخبرانید جناب رئیس پاکلی و شمیر نظیر تاستان اشرت آواز پارو شده دیدی زینی ملگر و همدار از دیدی سیمه دیزینی و سیدون کو رازو بس هم ستاسو پر فعالیتونو بدن غیگی گو جناب رئیس دا چی چمره دندی ما تر سره کردی اگه دندو دی پایل چه خطر دی محالا پوری چی چمره دندی تاسو بس محال تر سره کوی دیدی پاکلی آدمانو بکری چمره دندی ما تر سره کردی با کم زوینگ نکی؟ بله کم وقت چه منگا جهاد دوره ختم شو راغلو و کابل تا و افغانستان که اولین رئیس جمهور جناب حضرت صاحب تعیین شو، هغه وخت کې زه وزارت دفاع په شورا کې نماینده د حضرت صاحب له طرفه وم، او بیا رئیس عمومي ترافیک شوم چې فرمان ما ته راکړ شو، عضو شورا د جهادي وم، په تصمیم ګیري شورا کې زه عضو وم. نو هغه نه بیا وروسته بیا زه پایستې مهمې ادارې او سرپرستې وزارت اوانه وردی بیا تعیین شوم. نو هلته بیا چون حضرت صاحب موده ختم شو او حضرت صاحب بیا لاړو، نو هغه وخت کې بیا موږ هم حضرت صاحب سره لاړو. زموږ څه مجاهدین او څه خلک چې وو په منطقه او شانزده کې چې قلی زمان خان دی خدای داد و تاسو ته معلومه ده چې هغه وخت نه موږ سره دا فکر و چې موږ خپل وطنوالو ته خیر ورسیږي او خدمت وشي. په هغه وخت کې زه دا ځکه یادوم چې خلک ما وپیژني چې زه یو خیرخوا سړی، خیر مې مخکې هم غوښتی ده، په هغه وخت کې ما غوښتی، اوس هم غواړم، اوس هم په صلحه کې لګیا یو، خیر غواړو. هغه منطقه کې چې زه مسؤلیت ما درلود، ما مجاهدین اوسېده، ټولو ته دا زه وایم چې دا په یاد راوړي چې شاه شهید کې جنګونه شروع شو، په دارالامان کې شروع شو، مګر الحمدلله چې موږ چار طرف ته چا ته موږ حزب اسلامي وو، په تفیه برنجان کې د جنرال دوستم کسانو دې خوا ته په پولی پاچا نه خوا ته دې خوا شورای نظر قوتونه وو، موږ منځ کې وو. موږ هلته هم د خپلو خلکو دپاره خیر غوښتی ده، او فضل خدای چې کوم موده چې موږ هلته وو هیچا ته یو تکلیف ونه رسېده، ټول پامن وو، نه غلاوه، نه چورو، نه چای او خس بې ځایه شو. زمونږ کسانو ډېر زیات په ورین تندي سره خپلو خلکو خدمت کړی ده. دا ځکه یادوم چې زمونږ دوستان یاد کړي، او دغه منطقه چې موږ سره تپه وه، ډنډې وتخیل وو، دا ټول جایونه موږ سره وو. موږ هغه وخت کې یو نمره یا یو جرب ځمکه هم غضب نه کړه، نه مو چا ته ورکړه. اگر چې موږ مجاهدینو اکثره دا غوښتل چې موږ ته دا تقسیم شي، هغه وشي. خو موږ چون موږ ویلی پابندي قانوني قانونمندي باید په موږ حاکمه سي، نو تاسو ته اوس ځکه یادوم چې موږ دا تیر کارونه
خپل یاد کو چې آینده هر سړی به خپل تیر کارونه یاد کی او هغه به ولس باید هغه وپیژني. بالکل مونږ یو نمره هم هلته نه غضب کړه، نم بې قانونه هلته مداخله وکړه، نم هغه جکې مونږ د خپل صلاحیت نه استفاده وکړه. مونږ پرېښوده چې ورې نظام راشي، قانون مندی راشي، نو هغه ځای بیا تاسو ته معلومه ده چې پوښتنه وکړي چې خلک مونږ ډېر خوشحاله وو، په امن وو، هیچا ته تکلیف ونه رسېد. هغه نه وروسته مونږ بیا ولیدل چې دلته څه اختلافات پیدا شو د حزب اسلامي او د حکومت د استاد رباني د حکومت په منځ کې، او دا نه څه ناخوالې پیدا شوې پکې. خلک بعضي خلک خپل غرضونه مخکې بول او دوی بې اتفاقه کړه. نو بیا هماغه و چې جنګونه داخلي شروع شو، په هغه کې مونږ د صلح یو شورا جوړه کړه. په هغه شورا کې د اکثره خیرخوا خلک مونږ سره شامل وو، او هغه وخت کې مونږ بیا وکولای شو چې دوه ځل ماته وظیفه راکړل شوه چې کارتیناو کې د جنبش او د حزب اسلامي منځ کې مونږ حایل شو، چې هغه کې ما مجاهدین منځ کې بیا حایل واقع شو. یو ځل بیا په ابشارو کې مونږ د شورای نزارو د وحدت په منځ کې حایل واقع شو، چې مونږ د امن خلکو، د صلح خلکو، مونږ دوی منځ کې صلح غوښته، او دایم مونږ کوشش کوو چې صلح راشي او د جنګ او د خونریزي ختم شي او قانوني یو حکومت وشي او د حکومت په ټولو په خوښه سره یو کار وشي. نو مونږ دایم کوشش دا کړی ده چې صلح یې او خیرخواهي. نو بیا مونږ ټولو ولس ته د کابل خلکو ته خصوصا معلومه ده، مونږ کابل خلکو نه ځکه خوشحاله چې مونږ سره دوی په جهاد په دوره کې دوی مونږ سره ډېرې همکاریانې کړې، مالی جانی، او مونږ ډېر اکمالات دوی له طرف وو. هغه وخت کې دنیا هېڅ کومک نه و. بیا نن چې دا بعضي خلک اوس وایي چې پاکستان کومک نه و، پاکستان ډېر یېرېده، او هغه وخت کې شوروي او پاکت و قدرت و پاکستان ډیر، رئیس جمهور هم ډیر ده، اته مونږ سره تماس نه نیواله. مونږ په غرو باندې راتلو تلو، لارې مونږ ته په سړک باندې اجازه نه راکوله. نو زیات مونږ سره همکاري و، کومکونه د خپل ولس و، د خپل خلکو و، خلک په دې جهاد کې شریک و مونږ سره. مونږ د هغو زحمتونه او هغوی قربانۍ نه هیڅ وخت نه هیریږي، هغه مونږ سره په دې کې شریک و، مونږ منندوی دوی نه. نو هغه نه وروسته بیا چې کوم وخت چې طالبان راغله، بیا هم مونږ خیرخواهي کړې ده، او حضرت صاحب د مونږ د تنظیم مشر و، هغه څو وارې مونږ راولېږو په صفت حیات، او دلته دوی منځ کې غوښتل چې خیرخواهي وکړو، خیرخواهي مو کړې ده. بیا یو ځل چې جنګونه ډېر زیات شو، د طالبانو د احمد شاه مسعود شهید چې کوم ملي قهرمان و، دا هغه منځ کې بیا هغه وخت کې مونږ یو کس په نام د سید جلال چې مخکې سفیر دی، هغه هم پاتې شوی د سعودي، هغه راغی مونږ ویل چې تاسې راشئ. هغه په واسطه بیا مونږ خیرخواهي یو ګروپ جوړ کړ، چې هغه کې بیا تقریبا 3000 بندیان هلته چې خپله حامر صاحب احمد شاه مسعود سره بندیان و، هغه بیا خوشی کړې، دې خوا نه لارې هم خوشی کړې، مونږ خیرخواهي وکړه. خیرخواهي کې په نتیجه کې هلته هم سهولیت راغی، دلته هم سهولت ډېر د منځ کې دا فاصلې مونږ هر وخت غوښتل چې کمې شي، په یو تفاهم ته ورسېږو، بېرته لکه ورونه او لکه پخوا شکل سره د یو حکومت وشي، ټولو پکې دخیل شي، هلته مونږ خیرخواهي کړې. هغه نه وروسته بیا د حامد صاحب کرزي دوره راغله، هغه کې مونږ خیرخواهي کړې ده چې هلته اولین ځل دپاره یو د حضرت صاحب په مشرۍ باندې یو ریاست مستقل جوړ شي، چې فعلا هم شته ده، چې په نامه د منازیاتو د خلکو او د استباط او د منازیاتو دا جوړ شو، چې هغه کې هم په زرهاو خلک راغله، او دلته ورته عفو وشوه، او دلته خپل کورو باندې راغله. مونږ په دې کې د حضرت صاحب په مشرۍ باندې واقعا سوزی کړی ده، او ډېر زیات خیر ورسېده خلکو ته، ډېر خلک راغله. نو هغه کې بیا زه پایس د مشاور هم د حضرت صاحب دا د سولې او د نازیاتو په دې حصه کې، بعضې خلکو دا کوم نازیات چې وو څو فیصلې
منګه وکړي د خلکو منځ کې منظم حل کړي او دائما منګه کوشش کړی چې د خلکو منځي خیرخواهی بلې د څورو سبب کوم چارو باندې تاسو هغه نو روسته بیا منګه ز بیا د خواني رئیس جمهور امیر کرزی صاحب له طرفه د پایستي والی د کونړ ته شوم او کونړ کې کونړ خلکو ته هغه د ما غږ باوري معلومه ده چې ما شپه ورځ هلته زیار ویسته تکلیف مې ویسته کوم پی آر چی چې هلته جوړه شوې وه هغوی ډېر تشویش درلود خلکو ته معلومه وه هغوی بادسازي پروګرام هلته په کونړ کې نه و چې کونړ په نقشه کې دوی سور خط نیولی و دوی ویلې چې دلته امنیت نشته او موږ کونړ کې بې ځایه مصرف نه کوو دلته مخالفین زیاتره ولسوالیو کې هغوی مزاحمت کوو حاکم او دوی په نظر باندې داسې تشویش و بیا بالاخره په ډېر کوشش و زیار سره موږ وکولی شو هغو ته قینت ورکړو هغه وخت کې نو څه وخت چې تیر شو اگر چې د ما معلومات امریکایانو ته داسې ورکړ شوي و چې دی پخوانی جهادي قومندان ده او دی څو ټاپې په ما لګولي وې چې ما هغو ته بېتباره کړي او غوښتل یې چې دی په خپله وظیفه او په خپله دنده کې ناکام شي نو د طالبانو ټاپې په ما لګولې وه د ټوپک سالاري ټاپې په ما لګولې وه د ایسای ټاپې په ما لګولې وه نو بالاخره امریکایانو ما نه ډېره داسې فاصله نیوله او ډېر په داسې شک په سترګه ما ته کتل نو تر څو چې ما وکولی شو دوی ته ما قناعت ورکړه چې دلته کونړ خلک ښه خلک دي آرام خلک دي او دوی کولی شي چې موږ تاسې سره همکار شي په هغه صورت کې بیا دوی موږ سره ومنله او بالاخره اول ځل دپاره موږ درې پیش ته لاړو چې دوی هلته ولیدل چې درې پیش کې موږ استقبال وشو مشرانو علماو ځوانانو یې موږ ډېر ښه استقبال وکړ او هلته ما قناعت ورکړ چې موږ دا خلک دي چې دوی موږ تاسې سره همکار دي او دا خلک کولی شي چې خپل د آبادی پیسه کې خپل د وطن د ګټو پیسه کې خپل د افغانستان پیسه کې موږ سره په مشوره مخکې لاړ شي او دوی موږ سره په مسلحت مخکې لاړ شي یو همکاري وه چې هلته موږ سره وکړه او هغه وخت کې امریکایانو نه منله بیا هلته دوی چې راغله بیا ما سرکانو ولسوالۍ ته بوتله هلته هم چې کامیاب راغلو اسمار ته بیا ما بوتله هلته هم بیا کامیاب راغلو نو بالاخره دوی قانع شو چې واقعا د تا مدیریت و تا ولایت صحیح ته مخ ځي خلک تا مني خلک تا سره همکاري کوي چا ته ضرر نه رسیږي د ټولو په مشوره حتی مخالفین چې هلته اوسېده د هغو مشرانو سره موږ تماس ونیوو هغو سره موږ مشورې وکړې دا وطن دا یو چانس ده دا یو وخت راغلی چې موږ دا کونړ ډېر غریب خلک دي بیچاره خلک دي دوی ته باید خدمت وکړو دا سړکونه جوړ شي مکتبونه جوړ شي کلینیکونه جوړ شي شفاخانې جوړ شي نو اول ځل موږ له امریکایانو نه چې کومک واخیسته د اسدآباد کونړ مرکز لوی مسجد پیسې ما تر واخیستې چې یو لک ډالر و اول ما شروع په مسجد وکړه نو دا مسجد شروع چې وشوله نو خلک واقعا پوه شي چې دا سړی مسلمان سړی ده مجاهد سړی ده او دا موږ ته خدمت کوي بیا هم په کلینیکو شروع وکړه بیا هم په مکتبو شروع وکړه نو خدای شته چې ما په دوره کې چې دا کوم کارونه شوي دي نړیان به ټول اوري او دوی باید دا خبره یاده کړي او ما ډېر زیار ویستلی ده خلکو سره ما اخلاص کړی ده ما شپه ورځ تکلیف ویسته او ډېر په مشکل سره ما امریکایانو ته قناعت ورکوو او بیا هماغه و چې تر 2.5 میلیونه ډالر پورې دا آبادی وشوله پیسې راغلې پروپوزر جوړ شو پلونه جوړ شو سړکونه جوړ شو دا ټولې پیسې موږ حواله کړې امریکایانو ته قناعت ورکړه د خلکو د مشرانو د علماو په همکاري سره چې هغوی موږ سره په امنیت کې کومک وکړه حتی کشمیر خان د خدای وبخښي هغه وخت کې هلته چې اوسېده هغه هم ما ورسره تماس ونیو هغه موږ ته ډاډ راکړ هغه هم مداخله نه کوله هغه هم خلک تشویق کړه موږ سره همکاري وکړه چې وطن آباد شي کونړ آباد شي او کونړ واقعا زموږ په وخت کې آباد شو ټول سړکونه کلینیکونه شفاخانې مکتبونه دا زراعتي سیستم دا ټول موږ ورته جوړ کاته استنادي دیوالونه دا ټولو ته معلوم ده کوم وخت چې پروپوزر جوړ شو پیسې راغلې کار شروع شو نو هغه وخت کې بیا زه بیا را تبدیل شوم راغلم نور پروژې خو بد بال لغنه چې کوم کارونه شوي دي
آغا نو بیا ورسته والی پور اړه لري چې خوشوي کې بچوي او د منظوري او غوته د قناتو او خلکو همکاري زیادومه چې د خلکو همکاري او قنات مونږه امریکایانو خارجان ته ورکو او مونږ ته د پروپوزل منظور کړو او دا پیسې راغلي او ډیر په تقریبا تر $2.5 million پورې د ما په وخت کې دا ټول آبادی او پروپوزر او هغه چې شروع شو دا یو غټ خدمت ما د کنړ خلکو ته کړی. ډیره مننه کوم جناب والی صاحب. البته پخوانی والی صاحب اوس مالته سو رئیس یستی. ته ولایت له دندې نه وروسته بیا نور کومې چارې مو ترسره کړې؟ کله چارو پاتې دم؟ بله، ولایت دندې نه چې زه راغلم په کور کې به څه وخت ومه، نو بیا چې دا کوم وخت انتخابات شروع شو هغه وخت کې بیا زه ډاکټر صاحب عبدالله سره په ټیم کې ما ودرېدم. کمپاین هم هغه دپاره وکړو، هغه کوم وخت چې رئیس اجرایه شو نو زه پایس دې مشاور ارشد دې صلح په امورو کې زه تعین شوم او تقریبا څه موده چې ریاست اجرایه او از پایس دې مشاور دې ډاکټر عبدالله تعین شوی یم. اوس په سر ناست یې؟ اوس دې وختو کې څو موده کېږي چې ما نه دلتلی، خو اوس زه په یو غټه شورا په نامه د جبهې مشترک وحدت ملی د سولې چې لویه شورا ده، چې افغان شمول شورا ده او ډېر چغه کې ښه شخصیتونه، مطرح شخصیتونه، بانفوسه خلک دي هغه شامل دي. او هغه نه مخکې مونږ یو شورا په نامه د صلح و نجات جوړه کړې وه چې هغه کې هم مونږ سابقه لرو. دا څو کاله اولی مجلس هم په عیدګاه کې وکړ، تقریبا 2000 کسان راټول شو. د صلح غږ هم جک، صلح مفید ده، صلح غواړو، صلح د افغانستان د خلکو لپاره ضرورت ده. بعد له اوس په دې ورځو کې مونږ دا جبهه مشترک د ټولو په خوښه جوړه کړې چې دا ټولې د صلح شوراګانې په دې کې اوس ټول عضویت لري، اکثر هم ټول راغلي دي، اوس نور هم غواړو. او دا یو بې طرفه شورا ده واقعا چې اوس په دې شورا کې مونږ رول مثبت او ټول کانفرنسونه چې وشو، دا مجلسونه وشو، مفیده واقع شوې ده. او مشرانو سره چې مونږ ولیدل، سیاسیونو سره هم ولیدل، هغو نظریات هم واخیستل، د هغو په خوښه هم دا کار وکړو. اوس دا صلح روانه ده، طالبانو سره زمونږ وفتونه لاړه، هغو سره تفاهم وکړو، قطر ته تللي وو، هغو هم نظریات او مشورې واخیستې. نو هغه په صورت کې اوس دا شورا مخکې روانه ده، که خدای کوي اول خو دا د دوحې مذاکرات د الله کامیاب کړي، دا صلح د خدای په خیر سره کامیاب کړي، د څو پورې دا خونیزي بنده شي، او که خدای نخواسته دا مذاکرات ناکام شي، نو مونږ بیا په ټول ولس باندې غږ ده چې مونږ حمایت وکړي، مونږ سره ودرېږي، او مونږ د حل دپاره مونږ دا شورا مناسب بولو. بې طرفه شورا ده، حکومت باندې زمون غږ ده، په طالبان هم زمون غږ ده، په ولس هم زمون غږ ده چې مونږ د حل دپاره ډېرې ښې طرحې لرو، طرحې هم جوړې کړي دي. نیک خلک په منځ کې راغلي چې هغه نه قدرت غواړي نه چوکۍ غواړي، او دا خلک با تجربه خلک دي، مفید خلک دي، او د خلکو دپاره او د وطن دپاره مفید واقع کېږي. بله، ډېره زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب. د خبرونه په دې برخه کې زه غواړم چې ستاسو ځینې کاري انځورونه او هم تصویرونه، که چیرې ویډیو کلیپونه در سره وي، دا نشر ته وسپارو هیوادوالو ته، تر څو دا جواد شي چې تاسو څومره فعالیت کوي په ټولنه کې. ډېره ښه ده، ما سره کلیپونه شته ده، زه به تاسو ته درکړم چې مونږ جلسې کړي، د سولې دپاره هم کوششونه کړي، خلکو د منازعو دپاره چې مونږ حل کړي دي، او د سولې دپاره هم څومره کار کړی ده، دا ټول مونږ سره اسناد شته ده. هغه کلیپونه به زه تاسو ته درکړم، د وطنوالو په خدمت کې دي. سمه ده، ډېر زیاته مننه کوم دوستانو. اوس هم زه د یو شمېر ویډیو کلیپونو او همداراز انځورونو پر لور، البته د جناب رئیس صاحب پورې تړلي، د دوی د فعالیتونو پورې تړلي انځورونه او ویډیو کلیپونه به هم ستاسو ملتیا غواړو. زموږ خبرونه دوام لري.
به هم فرغلاست در نومین اول بوده ژوندون ملما ده خبرونه ده رئیس پاکلا او ده دوی ده فعالیتون او چخای اوش میران زورون او ویدو کلیپونو تاست ناشر تاو سپارل شو جناب رئیس سیب رزو سم ده ستاس دو سنی فعالیتون او پاکلا غگی گو چی ده افغانستان ده اولوسون ده اری که او ده سلام مشور ده جرگی ده ریاست چاری او هم دن ده پرغار لری مسئولیت پرغار لری در ده سنگ ده کابل ده اولوسون ده لوی شورا رئیس یاستی ده دی دوارو دندو څخه لنډ یادونه وکړئ چې تاسو کوم ډول فعالیتونه کوئ د هیواد د هوساینې او پرمختګ په خاطر باندې څه هلې ځلې کوئ که په لنډو ټوکې یادونه وکړئ چې د دې دواړو دندو سترې موخې څه دي ستاسو تاسو ته معلومه ده چې موږ د افغانستان د تماس او تفاهم جرګه چې جوړه کړه هغه وخت کې دلته تقریبا لس کاله مخکې وو چې تاسو ته معلومه ده وخت کې د زباني مسایل لسانی مسایل د راوښ تلر سمتی مسائل نو بیا مغه چې مونږه دا جرګه جوړه کړه چې غو کې ما یو ماوین تاجک یو ازبک یو وزارو او دا مونږ راوستل چې دا جرګه مونږه جوړه کړه چې مونږه خلکو ته وخی چې مونږه یو افغانانی ټول دی افغانستان دی بیرغ تر چتر لاندې مونږه ژوند کوو او دا جرګه جوړه کړه لپاره دی چې دغه تعصبات له منځه لاړ شي دا سمتی مذهبي او دا قومی مسائل منځ لار سی کچیر دلار نسی هغه غراز او هغه لاسونه چې زمونږ په ولستلو کې را مخکې شوی دی هغه به خپل اهداف ته ورسیږي او مونږ هغه خپل افغانی اهداف چې زمونږ اتفاق د اتحاد او د افغانانو یووالی ده دا به مونږ له لاسه ورکو بیا به یو غمیز سره مخامخ شو همغه و چې مونږ اول ځل د پاره د شکردره کې د قمن لطف الله په باغ کې ډیر لوی جلسه وکړه چې د شمالي خلک مونږ ټول دعوت کړ چې مونږ تاسې ورونه یو او راځي چې مونږ تاسې دا جرګه کې هدف دې مونږ دا چې دې کې سمت او مذهبي او قوم او تعصب دا به نه وي راځي چې خپل وطن ته کار وکړو هلته ډېر ښه نتیجه ورکړه بیا سروبي ته لاړو چې هغه کې مونږ دا ازبک ورونه او هزاره ورونه مونږ سره لاړو تاجک وو چې هغه خلک هم په دې پوه شو چې واقعا دا خو ازبکانو هزارګانو په تاجکانو پښتانه ټول یو جرګه لري او د تشویق هم کړ خلک چې مونږ یووالي ته یووالي کې مونږ ګټه ده د افغانستان ګټه ده افغانستان مونږ ته یو نوم ده چې هغه باندې مونږ ټول راټولېدای شو او په شمال او جنوب په قوم په دې باندې مونږ متفرق کېږو متضرر کېږو نو افغانستان زمونږ د پلار حیثیت لري د مور حیثیت لري نو راځئ چې دا خپل پلار چې مونږ مریض ده د دې مریض تداوی وکړو او د دې دپاره مونږ تاسې ټول بچیان یو د دې پلار زامن یو او د دې دپاره لاس یو کړو او د څو پورې د دې خپل پلار تداوی چې کټ کې پروت او دا کټ بازوګان په اوږه واخلو او مشترکه توګه سره مخکې لاړ شو او چې څو دا ناخوالې له منځه ویسو قومونو ته یې وښیو سمتو ته یې وښیو خلکو ته یې وښیو هماغه چې هلته یې ډېر ښه تاثیر وکړ دوی بیانې ورکړې خبرې وکړې دوی بیانې هم واورېدې دوی خبرې هم واورېدې مونږ سره یې ملاتړ وکړو بیا پکتیکا کې وشو بیا نورستان کې وشو نو یو انګېزه هم خلکو ته ورکړه چې زمونږ په ګټه په وحدت کې ده زمونږ ګټه په یووالي کې ده زمونږ ګټه په دې کې نه ده چې ته پښتون یې ته تاجک یې ته ازبک یې ته هزاره یې ته ایماق یې په دې کې ګټه نه ده دا یو ښه انګېزه مونږ هلته خلکو ته ورکړه او ډېر ښه نتیجه یې ورکړه ډېر زیاته مننه کوم رئیس صاحب کورمودان شاله اوسئ د روسي پښتنې ترنوان پنوان باندې چې وړ مساز د جهاد په حق لوغه کېږم د جهاد د موضوع په حق لا د جهاد د غدي وختونو په حق لوغه کېږم چې تاسو په جهاد کې وي په سنگر کې وي څنګه د انګیزه او د فکر له تاسو سره پیدا شو تاسو باید په جهاد کې ونډه واخلي او هغه وخت کې هلې ځلې وکړي د دښمن په مقابل کې وجنګيږي ورور جانه دا تاریخ باید ویل شي او وخت باید ویل شي څنګه چې ديار له سوه پندوسم کې د ثور کو د تا وشوله نو هغه نو وروسته د خلق پرچم کوم ګوندونه چې سره کامیاب شو نو بیا الته واګه زیات دي خلق ګون په غړه واخیستل او دغه د کوم مسولین واکداران چې دوی ډیر احساساتي مخکې لاړ او دوی خپل احساسات کنټرول نشوي کولای بل اخره مونږه د څه حالت ورشو چې مونږه په عربي پنتون کې خپل هم سنفیانو طرف نه مونږ باندې ډیر فشار او ډیر تکلیف و چې تاسو باید حزب تراشي او تاسو باید حزب عضویت واخلي
نو مونږ چون عسکری کې تاسو ته معلومه ده چې اردو باید به طرفه وي په ملک کې، دا انګیزه و مونږ سره چې مونږ باید به طرفه پات شو. اکثریت یو نیم زر کسان مونږ وو چې په هغه کې دوی شپېته نفره د خلک عضویت ګوند عضویت درلوده، نو ټول به طرفه خلک وو. دا دوی غوښتل چې فشار قسم قسم فشارونه وارد کړي، او بالاخره هماغه وو چې مونږ باندې ډېر فشار راوست، او بالاخره مونږ بحث ورسره وکړو. دا یو شی چې زه وادار کړم هغه دا و چې دوی مونږ سره بحث کاوه چې تاسې ولې حزب نه منئ. مونږ ویلي چې حزب خو د ماتریالیزم او کمونیزم دا کوم فلسفه سي ده، هغه کې دا مونږ ویلي دي، لیدلی دي چې دا بېدیني طرف ته روانه ده، او تاسې دا بېدیني طرف ته مونږ نه ځو. مونږ مسلمانان یو، افغانان یو، عسکري منو، پاچاهي منو، د تاسې د حزب خلق ګوند مشر دا اطاعت کوو، پرمانې منو، قانون یې منو، مګر بېدیني نه شو منلی. بیا هماغه وو چې دوی یو څو فلمونه مونږ ته واچول، د بې خدایي فلمونه وو چې هغه روسانو له طرفه مونږ ته مشاورین هلته مونږ په سر ولاړو، مشاورینو په تالار د عربي پوهنتون کې مونږ راټول کړو. دا یو فلم یې مونږ ته واچوو چې هغه کې واقعا ټول بې دیني وو، داسې یو ذهنیت یې مونږ ته راکوو چې یعنی خدای نشته. ده رسول پیغمبر دا د مسلمانانو یو یو انګیزه ده، یو خبره ده، دا وجود نه لري، خدای وجود نه لري، اسلام نشته. دا تور ارتجا یو ډرامه ده، او هغه وخت کې دا تور ارتجا به دوی ورته ویلي. او دا بیا په ټوله کې څنګه جهاد ته مخ نو بیا هماغه و چې دا خبرې مونږ ولیدې، او دا خپلو د همصنفیانو چې مونږ سره بحث وکړه چې وروره مونږ څه شی چې په سترګو ونه منو، څه شی په لاس لمس نه کړو، او دا شی مونږ نه منو، یعنی خدای نه منو. مونږ ته دا خپلو ملګرو همصنفیانو بیا دا د حزب خلق کوم غړي وو دا خبرې وکړې. اکثره ونه ویلې، خو بعضو ویلې، کوم چې منشیانو هغه اصلي غړي وو. نو هماغه و چې بیا مونږ ویلې چې اوس خو قرآن او اسلام په مونږ باندې اوس جهاد فرض شو. نو بیا ما ځان سره ویلي چې یار اوس په تا جهاد فرض شو، ولې دا خلکو واقعا د اسلام نه وتلي خلک دي، او دوی آینده کې خطرناک ده. نو مونږ زړه کې ویلي چې نه اوس جهاد فرض شو. هماغه و چې زه بیا راغلم کور ته، له کور نه بیا څو وخت دلته وم، بیا لاړم مونږ باندې دوی چاپه واچوله. دوی شکبر شو چې دا خو ولا مخالف ده. بیا کور ما محاصره کړ، کور نه بیا زه دوی نه چې منګولو نه خلاص شوم، ځان مې واچاو. او بیا هماغه و چې دوی ما پسې ګرځېدل، زه ګرفتار نه کړم، زه مجبور شوم، دوی مجبور کړم، د دوی دا تشدد، د دوی دا ظلم، دوی دا جبر. نو زه بیا غره ته لاړم، کلي ته لاړم، او کلي نه بیا لاړم حضرې ته. حضرې کې بیا راغلم څه وخت ومه، هغې چې نه بیا پاکستان ته راغلو. پاکستان کې بیا مونږ ډېر مشکلاتونه ولیدل، ډېر ناخوانې مو ولیدې. مونږ پاکستان مونږ نه یې دعوت کړي، د دوی د ظلم و د تشدد و د دوی د غرور و کبر و چې مونږ لاړو پاکستان ته، وطن هم خوشي کړ. ولې چې دلته ډېر خلک تا ولیده چې مونږ مشرانو، ځوانانو، تجارانو، علما دا ټول ونیول، اکثره شهیدان کړ، او مونږ مجبور شو چې اوس خپله مخه وکړو او ځان دپاره یو ځای پیدا کړو. نو مونږ دا اوس چې دا کوم تبلیغات کوي دوی، چې مونږ خپل مجاهدین د پاکستان قومانده کې وو، پاکستان په اداره کې وو، مونږ زه خپله یو افسر وم، زه خپله نه یم، خو پاکستان په کنټرول کې وم، نه په اداره کې وم، نه دوی په مونږ کوم مسالاتونه منل، نه دوی امرونه مونږ منل. خو د دوی فشار و تشدد چې مونږ لاړو هلته، بالاخره مونږ خپل صفونه جوړ کړل، خپل ګروپونه هم جوړ کړل، راغلو خپل ولسوالي مو آزاده کړه. او بیا اول ځل دپاره مونږ فتوحات وکړو، سلام لاسته راوړي، د خپل وطن د دفاع دپاره مونږ دا سوی کوشش وکړو. او اوس چې دا کوم تبلیغات دوی کېږي چې دا د عیسای پروردادي، دا د عیسای هغه وخت کې هیڅ شی هم نه و، عیسای هغه وخت کې ډېر کمزوری و. واقعا زه درته وایم چې هغو خلکو له مونږ نه مشورې اخیستې، مونږ دوی نه نه مونږ جبهې ته څوک راغلي، نه مونږ دوی سره کومه خبره وه. نو اوس تاسو ته بهتره معلومه ده چې دوی د خپل اعمال پخوانی رعایت کی، خپل ځان د ملامت کی. نو د دوی له وجې نه دا حالت راپیخ شو، دا حالت راغی، او مونږ نه غواړو چې اوس بیا
دا سابقه حالتونه بیا تکرار شي ځوانانو ته ما دا سیاحت خوښته چې وښکوي چې دا کوم تور لاسونه چې موږ په قوم کې رامخته شوی دي چې نیابتي جنگونه دي هر ملک خپل مقصد غواړي پاکستان خپل مقصد غواړي انډیا خپل مقصد غواړي امریکا خپل مقصد غواړي روس خپل غواړي ایران خپل غواړي چین روس خپل غواړي د چا شکار نشي او د چا تحصیل لاندې را نشي راځي چې وروري وکړو اتفاق وکړو او راځي چې دا خپل ملک جوړ کړو خپل ملک ته حل لارې پیدا کړو او دغه خونریزي بنده شي وروري راشي صلح راشي او په اتفاق سره او په اتحاد سره په مشوره سره مخکې لاړ شو. ډېر زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب کور مو دان خوشحاله اوسئ. دوستانو زموږ هم نن ورځ موږ د جناب حاجي صاحب شالیزه دیدار سره وو او بیا هم د دې اونۍ د ژوندون ملمه خبرونه مو ځانګړې کړې وه. ښاغلي رئیس صاحب ته چې د دوی پر ژوند باندې د دوی پر خاطراتو باندې د دوی پر لاسته راوړنو باندې د دوی پر خدمتونو باندې د دوی پر راتلونکو موخو پلانونو باندې د دوی پر اند او فکر باندې تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې شنو. جناب رئیس صاحب که چېرې ستاسو خوښ وي چې یو سلفي هم همدغلته وباسو. ډېره خلاص ډېره زیاته مننه کوم کور بودان چې نن ورځ موږ سره وي جناب رئیس صاحب. خوشحاله رسېږم. ډېره زیاته مننه کوم. خوشحاله رسېږم. دوستانو درنو مینهوالو زموږ خبرونه هم د پای ته رسیدلې. تاسو منندوی مهم در سپورت ټول کری ټیم څخه مننه کوم. تر بیا چې تاسو پرم چوبړ کازری کوم د هیواد دی بل سری سره تاسو په تل پاتره سپارم. هر شي چې تاسو نیکمرغه سو کال ژوند ولري الله مو مل شه د خدای په امان.